أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. نن زمونږ ټاپک دی انرژي in all lives. اوس زمونږ په ژوند کې د انرژي زمونږ په ژوند کې اوس انرژي څنګه ده؟ Our body needs energy all the time. نو زمونږ جسم چې کوم دی هر وخت هغې ته د انرژي ضرورت دی. We need energy for walking, running, playing and studying. او موږ د ضرورت یې د توانایي د ګرځېدو دپاره، د منډې د وهلو دپاره، د لوبو کولو دپاره او د مطالعې دپاره. نو دا ټول کارونه چې موږ ته کوم وښوده، په دې ټولو کې موږ ته د انرژي ضرورت دی. د انرژي نه بغیر دا کارونه نه کېږي. Energy is also needed when we are asleep. نو انرژي کله چې موږ اوده یو نو په هغه وخت کې موږ ته د انرژي ضرورت دی. Energy keeps our body warm. او انرژي چې زموږ جسم ګرم ساتي. It is necessary for the growth of our body. او دا زموږ د جسم د غټېدو دپاره هم ضروري ده. It is also used to repair the damaged parts of the body. او دا زموږ جسم چې کوم حصې چې کوم دی هغه خرابې شوي، نو د هغې د دوباره جوړېدو دپاره هم د انرژي ضرورت دی. From where does this energy come? نو دا انرژي د کوم ځای نه راځي؟ This energy comes from the food we eat. نو دا انرژي د کوم ځای نه راځي؟ کوم خوراک چې موږ خورو نو دا د هغې نه راځي. دا انرژي موږ د خوراک نه حاصلو. مختلف قسم چیزونه چې موږ خورو نو په دې کې انرژي. Food contains chemical energy. او food خوراک چې کوم دی دا په chemical energy باندې مشتمل ده. خوراک په chemical energy مشتمل دی. Some food items are more nutritious than other. او so food item داسې دي چې په هغې کې غذا چې کوم دی هغه زیات دی، په هغې کې انرژي زیات دی په مقابله د نورو کې. When we eat food نو کله چې موږ خوراک خورو it is digested in the body. نو دا په باډي کې ډایجسټ کېږي، دا په باډي کې هضمېږي. and energy stored in the food is released during respiration. او انرژي چې کوم دی هغه سټور کېږي، جمع کېږي په خوراک کې کوم چې موږ د ریسپیریشن په وخت کې خارجو. نو کوم فوډ چې موږ وخورو هغه ډایجسټ شي، نو هغه زموږ په جسم کې د فوډ په طور باندې هغه جمع کېږي. او بیا چې موږ څه کار کوو یا موږ ساه اخلو نو به هغه کار په وخت کې دا انرژي چې دی هغه څه کېږي، هغه ختمېږي، هغه سرف کېږي، انوایرمنټ ته بدلېږي. پسې زموږ سره بل ټاپک دی انرژي ټرانسفر ان ان انوایرمنټ. انرژي توانایي چې کوم دا انوایرمنټ ته اوس څنګه ټرانسفر کېږي، منتقل کېږي. Animals and human beings store chemical energy of food. Animals زناور او human being انسانان چې کوم دي دوی جمع کوي chemical energy د خوراک and then change this chemical energy into heat and kinetic energy. او بیا بدلی دا chemical energy heat تر حرارت ته او kinetic energy ته. انسانانو چې کومه یا زناورو چې کوم د فوډ په شکل کې chemical energy جمع کړې ده، نو هغه انرژي به چیل کوي، هغه د هیټ او د kinetic energy په فارم کې چې دی هغه بدلی. In the end heat and kinetic energy dissipate into the atmosphere. او په اخره کې heat او kinetic energy چې کوم دی هغه atmosphere ته چې دی خوري، هغه atmosphere ته ځي. چې کله دا استعمال شي نو هغه چېرته راشي؟ هغه به atmosphere ته راشي. Energy in the form of radiation. او انرژي کوم چې د radiation په فارم کې radiation نور چې کوم radiation کوي د هغې نه چې کوم شعاګانې راوځي transfer to the earth surface. نو هغه چېرته منتقل کوي؟ earth surface ته، هغه د ځمکې سطحې ته راځي from sun د نور نه and is absorbed into the environment. او بیا environment چې دی هغه جذب کوي by the conduction method. د conduction method باندې environment هغه جذب کی د ځمکې په سطحه باندې ولګي، ځمکه سطحه ځان ته راکوي او بیا د هغې نه چې وځي نو هغه environment ته لاړ شي and is then released into the atmosphere. نو کله چې ځمکې سطحه راکاږي نو بیا د هغې نه ریلیز شي، خارج شي چېرته؟ atmosphere ته، کره هوایي ته by the convection process باندې. کنویکشن چې دی هغه صرف په لیکوډ او په ګیس کې کېږي. نو دا ګیسیس فارم شو، د ګیس په فارم کې دا بیا چېرته لاړ شي؟ انوایرمنټ ته لاړ شي. او کنډکشن چې دی دا زموږ سره د هارټ نه چې دی کول طرف ته ځي. The above statement shows. نو دا لپاس statement بیان چې موږ ته ښیي how energy transfer take place in the environment. چې په environment کې انرژي چې کوم ده هغه څنګه transfer کېږي، منتقل کېږي. All the types of energies pass through different organism. او ټول قسمونه د انرژي چې کوم دي هغه مختلف قسم ارګانیزم ژوندي شیزونه جاندار living things د هغې نه پاس کېږي and in
د اینو ډسپیټ ان د اټماسفیر او بیا په اخره کې اټماسفیر د کره هوایي ته چې دی هغه خارجېږي کره هوایي کې چې دی هغه خوري کره هوایي ته ځي. تصویر تاسو لیدلی شئ انرژي ټرانسفر ان ان انوایرمنټ. نو ریډیشن شي نو چې کوم دی هغه ریډیشن وکړي د هغې نه چې شعاګانې خارج شي د سن هیټس د ګراوند نو هغه چېرته لاړ شي هغه ګراوند چې دی هیټ کړي هغه په ګراوند باندې ولګي په ځمکه باندې ولګي ځمکه ځان سره ګرم کړي نو ځمکې نه چلو شي د ګراوند هیټس د ایر نو د هغې نه کنډکشن وشي کنډکشن وشي د ګرم نه چې دی یخ طرف ته لاړ شي نو هغه بار هوا طرف ته راوځي نو چې هوا ته راوځي نو هغې څه شي د نور نه چې دی هغه راغی نو چېرته ځمکه یخه وه هغې ځان ته راښکه نو کنډکشن وشو د کنډکشن نه بیا کنویکشن کېږي کنویکشن د وام ایر رایزز نو کنویکشن چې کله وشي نو ایر چې دی هغه ګرم شي چې ګرم شي نو سپکه ګرمه هوا چې کوم دی هغه سپکه وي نو هغه په بره باندې والوځي انوایرمنټ ته په بره چې دی هغه لاړه شي.